راځي ملګرو خلو ته وګوري کنه مې دا ډاکټر ګوا دی هغه سره خولي نه وکي اوش تا دې خولي نه وکي په ماټو مې وچکل راځه څنګه شه وو وو بس تا هغه سونه نه واخی سکورټر په خورځم په شي کې وشه نه پاتې یار نه په خبر او وسونه چې سي وس خلک مال نیوز در کومه زه پر راغلی دلته خو راغلی دي انا دې خلک زاس پیان دی ورو تاسو سپیان په او دا یو مستي او بابا یې ځای او په دونه دې سي وې نه زر زر ته په کوټه کې نه است ستای دې کېل ټاکو وي گایست لاسونو تاوده گایست لاسونو دیخ نیست خانیه؟ نه با پیغام وک لاسونو او برنوا دوزون دای آسانه دا خانیه پیغام ورکوا دوزون دای آسانه دا شای دا واورا دای آسانه خود نده جانن جانه داو رو گران کار جانی من اردا جانی من جانی من تیری من تا تاسو لاسانه ده ده ولا تا چې نه تا ته ټاله وله تا چې نه کړه دې خلیه دې مړي څه سولې څه زاس دا غټ غټ همستی دې څه سولې کسې دې څه سولې هغه دا غټ څه سولې پر د موټرسایکل چې بو پر واره کې راکې لا خدای دې وبخښه کته لای خدای دې وبخښه بس مشت یار دوستو شه دا یارانو خو نه هغه دا ورسې چې په ژمه میاشته دې امپاتیا ده د بس لګیا دوایوسکي بس وروره دا دی امین الله نن ژوندی سوی دی نظیر مړ سوی دی سپورت څه دې خواته هی دی درځه ته ولې لارې یې کړه دا دی خلک راغلي دي خلک خود راځي وروره خو دغه مشت یاران راځي او نازي خوندور دي او او اي داسونه کړي او هلته ګورا تا او توبه دا غنه دی هغه لاندې چا وبره او هغه دی درځي او سپام کوي ورو ورو هغه څنګه سپام په څوک ګورې چې نه وي دا پرشکان چیر ولنو یا پلاستیک خالی پشان نه ودی نور څه فائدہ ده پلاستیک پشان څنګه ګرم ساتي پلاستیک او رتخوش خو نور چکوري یا ستاده ګوټو ده پلاستیک زموږ ګوټو نه جغوریان جغوریان فور بای فور جغوری ده فاصله مشکل وځ خپل منځاله چې را پرشانه چې انور نه کیو سالاره دا څه دی دا څه دی دا څه دی کرا دی نه خوش خو نسې ټوب شا اجدا بیا زه موسین دا پردا لار نه دی ختلې یا لغړیا خودونه سختین است پر دالار دي او دا دې طرف ته وګوره ته وایې ها دا دې ته وګوره او اوسه خونه کې جوړه سه پان کاوه دا بده سری ډبرې تر دې که زه به وخرم بیا به تر شو را شابکس او مرته وګورئ
دا واوره کې دا لمر او جلک وی ها ها په کنځي باندې وراره نسخان نسخان ګډر د پاره لیوان د پاره لمون لیوان کې ترسا پرواز صحیح معنا واوره ده ماشاءالله بس یاره څه به کوې نو نذیر خان نشته خدای دې وبخښ نذیر خان خیر په بل جنم کې به بیا ورسره ملایېږ ها وراره په بل جنم کې نو هغه کیسه ده نو بر دغه ژوندی کېږي Да, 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 دا پل څو ورځې مخکې راغلی دی یا یا هوشي راغلی واوره پسې دا څومره کډۍ په موټرسایکل هم ونیولې زه پر دی په پنډلي درځه تا دی Ты была фонтанин в охране, да? Вынес, вынес, вынес. Вот, за нас он ходит. Вот, лазь, ушкали. А я хуя вошли, да? Ой, Панка, вот так, чар. Маскаро хара надо, брор. Да ты же берет, я. Ой, где тогр?